السلام علیکم خو ګومل ګورو په دې هلال چې ټول براته روغ او جوړی زه یم سردار ولی آریان د ټیکنیکل آریان یوټیوب چینل څخه په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښایم څنګه کولی شئ فیسبوک نه باندې و ګروه جوړ کړو یا هم ګروپ جوړ کړو نو دې له مخکې دې زه ویډیو شروع کوم تاسو خواهش کوم زما یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ په څنګ کې دې ګنټه نښان وهئ تر څو زما هر ویډیو ټوټول لومړی تر تاسو پورې ورسیږي نو دې لپاره چې تاسو فیسبوک لپاره یو ګروه جوړ کړئ ہاں دی چٹ گروپ نے بلکہ دے پوسٹو گروپ یعنی تاس دار کم گروپ کو مثلاً کلی فیس بک حل مشکلات انٹرنیٹ نو دار کم گروپ تاس کول سے دی طریقے جوڑا والا طریقہ سے تاس تا پدی ویڈیو کے در خیاما نو مکہ دین زی ویڈیو شروع کن تاس خواہش کن زما یوٹیوب چینل سبسکرائب کریا بسائیں کے گھنٹے نکھانو ہے تر سو زما ہر ویڈیو ٹوٹول نمرے تر تاس در ورسی گی نو وزم دی ویڈیو طرف ویڈیو شروع کوم تاسو ته پر طریقه درخم نو دې ما اول به خپل فیسبوک آی ڈی خلاصه کوي هر کله چې خلاصه کوم تاسو درې شینې نه په دې آپشن باندې سره کلیک وکړي هر کله مو چې دا آپشن وه نو تل بلند راکته سي لیکلې دي د دې کلیک ګروپس تاسو به دې ګروپ آپشن باندې سره کلیک وکړي ہر کلم سے گروپ آپشن بنے کلک کو نل تب شبا تا سے انتظار بکئی دل تلی کلی دی گریٹ نتا سے بتا گریٹ ہوا ہے دسرا ہر کلم سے گریٹ ہوا ہے دل تلی کلی گریٹ گروپ برنگ دنتا سے بپ دے گریٹ گروپ بنے آپشن بتا سے کلک کو کئی دل تب تا سے لکھ کئی لکھ لی دی نیم یور گروپ دل تب خطا سے تخبل گروپ نمبر کئی جو گروپ نمبر کو میں انٹرنیٹ انٹرنیٹ داخلہ وعلیکم انٹرنیٹ زداکڑا دلته به تاسو انټرنیټ زداکړه سی ولیکل نو ته به پروفایل اکس ورته انتخاب کړئ نو شبه به یو د پروفایل اکس ورته انتخاب کوم مثلا زه خپل دغه اکس پکې ورکوم دا د مل ګور دلته ما انټرنیټ د لاکړه په نوم ګروپ جوړ سو او مل کنم او پر پلاکس من دا ورته د خاو کول تل کلی چوز پرایوسی تاسو په دې چوز پرایوسی باندې کلیک وکړئ نو دلته تاسو ولیکي پابلیک نو په دې پابلیک آپشن بنوا کلیک دې سره وکړي دلته مې کله پابلیک وای نو دلته دا ډن در سره وای هر کله مې ډن وای نو یا به اوسه به انتظار وکړي دا تل کلی ګریټ نو په دې ګریټ آپشن بر سره کلیک وکړي دلته به شپه انتظار وکي ان انوایټ یور ګروپ هاز بین ګریټډ ان موږ ګروپ څنګه جوړ سو انوایټ دلته تاسو کول شي دلته خپل ملګر دا ګروپ څنګه کوي انوایټ کوي دلته مسونه ملګر سر فری نه ټول تاسو تراړې او غلا ریکوي شي تاسو ګروپ انوایټ کوي هغه برته داس ګروپ کې ممبر باندې زیات کی زه دا وس نو غواړم چې انوایټ کم ځکه دا ګروپ ما سره نو ګروپ نشته زه نو تاسو هر کله چې انوایټ کوو نو دلته په دې انوایټ آپشن و کلیک وکړئ نو انوایټډ دا آپشن دا ګروپ به هغه ملګری تم څنګه سی ورسی نو زه دلته کلیک ډن نو په دې ډن آپشن باندې سره کلیک وکړئ هر کله چې ډن و هو دا دین انټرنیټ تکړه زموږ ګروپ څنګه سو جوړ شو نو دا وای د فیسبوک د ګروپ جوړولو طریقه په دې هله چې د پام وړ ګرځېدلې تر بیا پورې چې داسې ښه خوندور ویډیو ته تاسو مده کومه په لویه بخون کې خدای مسپارمه هر چیرې چې یاست الله مو مل شه